ولقد اعطينا داود وسليمان علما. بل قصه ذکر کئی بده کې مقصد یو خو ترغیب دی علم ته، دویم مقصد به کې نفی د علم غیب د انبیاونه، د انبیا چې په غیب باندې نه پوهیږي او احتیاج د دې ذکر کوي الله ته. ولقد اعطینا ورکړی موږ داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته علما خاص، علمنا مخصوص او نافع علمنا. وقال دي دوان ویلی والحمد لله طول صفتنا خاص الله لردي الذي غزاد فضلنا چه غروالی را کرده منت بالعلم والنبوة على كثير پدیر من عباده دخبل بندگان والمؤمنين مؤمناننا. وورث سليمان نائب شو قائم مقام شو سليمان علیه السلام داود داود علیه السلام باچه او کتاب و علم کی. وقال دویل یا ایوها الناس اے خلقو پیرینم بگی داخلی علمنا تعلیم را کرے شوید ما تا منتا منطق تویرید خبرو دا مرغانو، منطق خبرو تویرے کی گی منگ بدی بانی پوئی گو میگئیم بدی کی داخل دا زگداغی وزری بازی ووتی ناورا کرے شوید منتا من کل شین دا ہر یو شنا چکم دا ضرورت دے. ان هذا يقنا داش ده له الفضل المبين دا غروال ده خكارا. وحشر لسليمان را جمع قريشو سليمان عليه السلام تجنوده لخكار ده من الجن والانسي دا پيرين و دا انسانان نو الطير و دا مرغانونا. فهم فزي چو يوزعونا دا دي تقسيم كدلي شعب جماعتون و جماعتون سرع تدبير ده کان یا فهم بزیچ دے یوزعونا دوی یوزی را جمع کی دلے شنو رب بندی دلے شو دی پا یوزی کیا اول و آخر دیچ کل سفر شروع کا پوج دے لخکر و صد سلیمان علیہ السلام و سفر شروع کا حتی ترجی پر اداتاو کل چرال دوی علاوہ دن نملی پکری دمی گینو مانی وادی ویلے کی گی اگا خوڑو لمند غرطا کلی تا ویلے کی گی دریتا پا کلی دا میگینو مانی ما دا میگانو پا کلی او داغی پا دارا مانی دا مصر کی دے بادی ویلے شام کی دا غزیو نقالت نملتن اویلی یو میگی بادی ویلے چی دا میگیو دا تی دا تانی سپارا ندا قالت که جدا تیرا غلی دادا دا وجد نملتون دا تینا ابو حیان دا ویلی دی قالت ویلی نملتون یومی گیا ایوان نملو ایمی گو ادخلو داخل شئی مساکنکم اخبلو کورنو تا لا یحتمنکم خپی کی ندی پتا سمانی سلیمان علیہ السلام و جنود و لکھ کردد و هم دیجتے لا شرونا دی بنا پوئی گی دیو پوئی گی نا پا دی مانی مفسرین علی کلی دی چی کلام دا دی میگئی چی داد اللہ کلام شو نا دیکی فصاحت و دیر زید یو خدا نے چی حق دا اللہ کی ذکر کرے بالحق دا رسول بالحق دا نفس بالحق دا رعیت بالحق دا لخکر او دا شامل لے پا لسو اجناس مانی دا فساط او بلاغت یو پا دی کنی دا دا یا بل کنایا پا کی دا ایو بل تنبیح دا ہا بل تسمیہ دا دمیگی تذکرہ بل امر دے پا دخل سراود خلو زگر دا مساکینو دے کورن بل تحذیر یہ رور کول دی بلناہ دلا یختمنکم بل تخصیص دے سلیمان بل بکی تحذیر دے بل تعمیمی ذکر کرے دے اور عذر ذکر کرے چوہم لا شعرون دوی بنا پوئی گی سلیمان علیہ السلام پہ خبر پیدا اللہ دا خبر ہوتا ورسولا فتبسما مسکیش سلیمان علیہ السلام
دواحقنا خنديدون كيو من قول هذا وجد وين هذا دينا عن مسكيشا ولو بخنديدون كيو تدلا شكر دا كي وقال دويلي ربي رب زما أوزعني التوفيق راك ما تانا شكر عجز شكر دا كم نعمتك هذا نعمت استعى التي أغا أنعمتا شتا إنعم كريو علي فما ماني وعلى والدي أو فمور أو فلار زما ماني وأنا عمل هذا أجز عمل وكما صالحا نيك ترضعه تخخي عغيل رعا تخخي عغيل رمانا تي قبلي وادخلني او داخل كمال را برحمتك اوسل رحمت قبل ماني في عبادك پغمبر نگان و ساکی الصالحین چنی کانی یلا دغنی کانو بندگان او دغ خلق کی ما داخل کی رد اللہ شکر ادا کا پلار مانی چکم انعام یا غب بچی مانی بگی داغنی عمل شکر با مدا کے اللہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام تا علم ورکڑی او داد داود علیہ السلام وارث شو او دا فوج ور سرو انسانان دی پیرین دی مرغان دی دا ټول د تابعو او په خبرو باندې مولا الله پوی ورکړی و وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين سليمان عليه الصلاة والسلام سفر شروع دغه قصه ذکر کوله مخکې بیان وشو چې دی وادی د میګانو باندې راغی د هغې یو کلی و سلیمان علیه الصلاة والسلام ته الله د دې میږۍ خبرې ور ورسولې او دی پې پویه هم شو وس غیاب د هدهد ذکر کوي چې تلاش یې وکړ په دې فوج کې هدهد غائب شوی دی ورک دی یا خدا دی یو حصي مشر و د یو مرغانو د یو سیل مشر و دویمه دا ده چې مفسرینو لیکلی دي چې دله الله دا خاصیت ورکړی دی چې مخوکه کمځای کې ښکته کی نو د اوبو اندازه ورته کیږي نو دې دپاره د اوبو ضرورت و نو په دې وجه باندې هدهد راوغواړی هدهد نشته دی هغه ورک دی وتفقد الطير تلاشي وکړه د مرغانو مرغانو تلاشي وک د خپل رعیت تلاش کول پکاري حاضري اخیستل دا پکاري فقال ویلي مالیات څه وجد ما لرا لا ارا چې زه نه وینم الهدهد هدهد لرا هدهد ویلې کېږي ملا چرګک ته دا زه نه وینم ځکه سلیمان علیه السلام خو عالم الغیب نه دی ام کان یا دی دا من الغائبین د غائبیدونکو نه زینه وینمه شته دی موجود دی په دې فوج کې ځان پټ کړی دی او یاد یې دی د غائبیدونکو نه غیر حاضر دی هم په معنا د بل سره هم راځي بلکې دی دی من الغائبین د غیر حاضرو نه بې اجازه ته ورک شوی دی نو د سزا انتخاب یې وکړه لأعذبنه خامخا زبا عذاب ورکمدت عذابا شديد عذاب سخ كجرمي لكموي أو لأذبحنه يا بخامخا زب حكما دلرا كجرمي لير زيت وينو بي زب حكم
او لا ياتيني براتك كيما تا بسلطان مبين بدليل خار سرا خار دليل براوري عذر بين واضح. حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم منع کړی دا د ملا چرګک د حدود د اشتلو نه عن قتل اربع من الدواب النمله والنحله والهدهد والسرد. څلور شیزونه دي، میګې دی او توره مچۍ ده، هدهد دی او ټیغکه ده. معلومیږي دا چې د دې غوښه خوراک هم ناروا دی، ځکه چې من یې وکړه د اشتلو نه خو غوښه به هم نه خوري. فمكث غير بعيد فمكث وخيتر غير بعيد لغنتي چنو لري. فجاء دا مقدر دي راغي دلته پوه شي چې سليمان عليه السلام زما د پاره سزا انتخاب کړی دی. فقال دی ویلي احط ما احاطه کړی ده را گیر کړی دی ما په علم کې بما لم تحط به چې تا نه دی را گیر کړی په علم کې به هغې لره. وجئتک ما راتګ کړی دی تا ته من سبأ د ښار د سبا نه بنبأ په خبر یقین یقینی سره صنعا یمن کې دغه ښار دی، د دې نه مې ته یقیني خبر راوړی دی. حمیر دا بچیان د یمنو، نو د دغه ښار نه مې تاسو ته خبر راوړی دی. په دې کې مې د بچایي لور ته پاتې شوله چې هغې ته بلقیس بنت شراحیل ویله چې دا د دې سبا د ښار مشره وه. ان یقینا زه چې ما وجدت ما مندلې د امراتن یو زنانه تملکهم چې بادشاهي کوي د دوی دې بادشاهۍ نه د مشرې ده. وأوتيت ورکړل شوی دی من كل شيء د هر یو شي نه کوم شي ته چې دا محتاج نه ولها د دې لپاره عرش تخت دی عظیم لوی جواهرات پرې لګېدلی دي. داسې خبر مې تا راوړه انواع د جواهرات او ملغلرې داسې یو عظیم تخت دی د دې. او بعضې ویلي چې په دې تخت کې وكان فيه 360 طاقة من مشرقة. پدې تخ کې دې چې کوم جوړ کړی و په دې کې طاقونه و طبقې پکې وې او نمر به هم پرې لګېده. ان تدخل الشمس كل يوم من طاقة وتغرب من مقابلتها. یو روزان کې روشندان کې بنمر راخ کارش بل طرف ته به بیا چې پټېده ډوبېده ناری کې به کارش بیا به ډوب شي. نو داسې روشندانونه کڼکۍ پکې لګولې وي. نو دوی به دې د لمر ته سجدې کولې او د دې عبادت یې کاوه. وجدتها بی من تلما دا وقومها وقوم د دې یسجدون چې سجدې کولې لشمس لمر ته من دون الله سوا د الله نه. وزین او ډولی کړی و لهم دیو ته شیطان شیطان اعمالهم عملونه د دوی. فصدهم منع کړی و دوی لره عن سبیل د سمې لارې نه. فهم فزیج دی لا یهتدون دوی هدایت نه بې مینی سجدې د الله ته. الله یسجدو دلته د الله میا زاید دی دوی هدایت نه بې مینی ایسجدو لله چې سجدې وکړي الله ته. دویمه دا چې دا تعلق لري د فصدهم عن السبیل منع کړی دي دوی لره د سمې لارې نه. الله یسجدو چې سجدې نه کوي دوی لله الله ته سجدې نه خاص کوي الله ته. الذي آزاد دی یخرجو چې راوباسي الخبأ پټ شیزونه
في السماوات باسمانون کی ولاغ دی او پسمکا کی برن اللہ بارانو کی لانی لگایگانی موٹی را پیدا کی او دغا پڑ شیزون اللہ تعالی را اوباسی رب العالمین پا دیمانی پوئی گی ویعلمو پوئی گی ما پا آسمانی تخفون اجتاسو پتوئی وما توالینو ناو پا آسمانی اجتاسو اخکارکوئی و دعوت توحید ذکر کئی اللہ و اللہ تعالی چھ دے لا الہ الا ہوا نشتا اقدار دا بندگی سوا دا غلانا رب العرش مالک دارش دے رب دارش دے العظیم چھ لوی دے دارش دے لوی دے رب العالمین و تمر لوی ذاتی دا دعوت توحید ذکر شوا دا بلقیس عرشو خاغین نکی روی لی دا و لہا عرش عظیم او دا العرش العظیم دے دا دیر لوی دے قال سننظر سلیمان علیہ السلام وسا امتحان اخلی او یو خط لکی دا بلقیس دا سلیمان علیہ السلام دلتا دا مقصد نہیں جگنی خبر واحد مانی یقین نہ کئی خبر واحد دے یقین بھی کئی دلتا بل احتمال موجود دے اغدا دے چی دا زان دا سزان چی دا نبچ کئی دغا احتمال پکی دے با دیو جمانی تحقیق کئی او ختم لیگی چی دا خط و تور رسیگی مقال سنان ضروری لسلیمان اللہ سلام زردے چی من بگورو اصدق تایت ترشتے وی ام کن تایت من الكاذبین دروغ جنونا ادحبوی صاحبی کتابی زمادہ خط خطی اولی کو زکر دعوت پا خط سرم کی گی حادا چدا دے فالقیہ گزار کدغی لرئی لیہم دیو تا دی بلقیستا او دغا چکم حکمتی دے اگوی تدا خط ورسوا ثم تولو بے پڑا رشان ہم دیونا پڑا رشد دیونا مانے یو طرف تکینا فانظروا گورا ما دایر جعونا چتس جواب واپس کئی دوی دی معلومات موقع دغا خطی واخستا پخپلا مکوکا کی ونیو اولار والو تا اولا دغا قصر دا بلقیستا ورسی دا پایی کم روشندان دی دا پایی مانی ورننو تا او دا دی دا تخت دا پاسی دا خط گزار کوا کرا چی بلقیس خط وکاتا اس حملی والی راجع مکرل زکر دا خو یو ناشنا خط دی او ناشنا مضمون بکلی کلی شوی دی وقال دیویلی یا ایوها الملکو یا مشرانو دربار والو انی قننزه چی ما قل قیارا زولی شوی دی الی ما تا کتاب کریم خط عزت من کریم خدا دے چھو بگی دنیا پرستی نشتا دے دویم دا کریم دا خطا عزت مند دے ذکر ایک مضمون اچت مضمون پکے دے انہو یقیناندہ چھ دے من سلیمان نو سلیمان علیہ السلام دا طرف نہ دے خط دا برا دا لکلے کی گی چھ چوک لگن کے اغلک اور دا خط سرنامہ و ذکر کئی وَإِنَّهُ يَقِنًا دَغَ خَتْ چِنِي سَرْنَامَ دَدِي بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ پا دے سر شروع شویدہ سرنامہ دَدِي شروع کڑے شویدہ پا مدد دنم دللہ تلا چاہم مربانی والے خاص رحمت نوالہ دے خط کی دا مقصد لکلے شویدے اللہ تعالی چتا سلی مکوی علی اپما باندی وَاتُونِ رَاشِمَاتَ مُسْلِمِينَ مُسْلِمَانَ هَنْ مُوَحِدِينَ طَائِعِينَ دا راشی تابدار راشی او دا اسلام قبل ان کی راشی لوی بنکوی تو بدے کہ عام خلق و باچیان و بے پوجین اغخپل طاقت دا گوری دبل چا طاقت تنو گوری خدا خدا خوڑی رو خیر خدا و قالتا ویویلی ایوها الملک اے مشرانو
اسم لئی والا ہو افتونی مشورہ را قیماتا فی امری ببارد کار زمان کی فتوہ را قیمانا ماتا مشورہ را کی ما کنت نیمز قاطعاتا فیصلکون کی امرند یو کار وڑو کی غٹ کاری حتی تردی پوری تشہدون اجتا سحاظر شئی قال دیویلی نحن منچی اولو قوت خواندان دا قوتی و اولو باس شدید نو خواندان دا جنگ سختی منگا جنگیلین خلقی قوت مشتا دیو مشورہ داو چی منگا جنگ کو والامر و امر چی دے الی کی تا تسپار لے شوی دے فانظری تو گورا سوچ وکا ما دا تا امرین چی تس مشورہ را کیا منگ لرا ستاس سلائی ستاس مشوری دی جنگ اول مشوری دی صلح مشوری دعوت و زی جنگ نقصانات ذکر کئی جنگ خود صرف دانده جنگ شروع شی جنگ او دیر نقصانات دی قال دیویلی ان الملوک ایقنان باچیان اذا دخلو کلج داخل شی قریتن یو کلیتا حمله پیو کی افسدوها خرابی دغا کلیلر وجعلو اگرزی اعزت اهلی ها عزت من اهل دی اذل زلیلان وکذلک یفعلون لغرنگ دی کئی دا معمول دی را روان دی جنگ کی دا نقصاناتی منگا بدا دی سڑی امتحان واخلو چی دا دنیا غواری او کنا دی دلنا نبی دی و اینی قنز چی امام مرسلتون زلیگون کی مئلہم دیتا بی حدیتن پیو تحفی او ڈالی سران حدیہ رشوت لم دیر خلق نم دا حدیہ او دا ڈالی کی دی فناظرتون فسکتون کی بیمیر جاو المرسلون چو پتہ سر روا پس کی گیلی گلے شوی سے جواب آگی راوڑی ندغا کسان رال فلم مار کل جا اچراغ سلیمان علیہ السلام تا اگر رسول اللہ غی حدیث زان سر روانی کری دیا غیم راوڑ لی مقال سلیمان علیہ السلام ویلی اتومی دوننی آیت تاج زیدی کوئی مال را بیمالین فمال سران فما آتانی اللہ وچی را کرنے دے مات اللہ تعالی خیر ان غردے مما دا اتسنا آتا کن جتا سیدر کرنے بل انتم بلکی تاس چیت سی بی حدیتکم فحدی اخبالی سرا فدی تحفی اخبالی سرا تفرحونا خوشحالی کوئی تکبر لی کوئی او دیش چا تحفا بن قبلی چاہی بی تکبر کئی لی کئی ارجعا وافش الیہم دیو تا دا حدیم دیولا او دا وافش فلنأتینہم خمخ من براولو دیتا بی جنود لکھ کر لا قبلا چی نبی طاقت دا مقابلی لهم دیو دا پارا لا قبلا نبی طاقت لهم دیو دا پارا بی ها دا مقابلی دا غلق کر ولنخرجنہم خمخ من وو باس دیو لرمینا دی کلینا اذلتن زلیلان وهم صاغرون پدی حال کیجدی بس پکوی جواب چی بیتا واپس ور آگئی بلقیس اخیار زنانو بازی خدل اللہ تعالی زی رکھتے ور کری وی ویلی چی ورزو او دی خبر منو نبدی نیتمانی را روان شو اور دیر مزلو سلیمان علیہ السلام خپل اسملی والا تویلی چو اس دی دا تخ را اوڑل غاڑی و دا تخ بے چوک را اوڑی خپل معجزہ و تخی وقال اویلی سلیمان علیہ السلام یا ایوہ الملک ای اسملی والا ایوکم کم یو پتاس کی اعتینی را باوری ماتا بی عرشی ها تخ دادی دو میشتی مزل لی قبل آیاتونی مخید دینا چراشی دیماتا مسلمین مسلمانان قال عفریت نویلی یو طاقتور عفریت طاقتور تویلش من الجنی دی پیری ناناتی کبیهی زبر اول متاتا بیهی دی قبلان تقوما مخید دینا چتا بپاتسی که من مقامی که دا غزیخ پلنا مقامی که زیخ پلنا مقصد دار چی دی دبتری تیم تبلا دفتری ٹیم بدینی ختم شوی چھوٹی بدیلانی شوی چھو ما بدتر آوڑی
وإن يقين دجم عليه بدي ماني لقوي خمق قوة طالهم أمين أمان الدار. قال الذي ويلي أغشى عنده وشداغ السرائل من علم من الكتاب لكتابنا وبعد ويلي دلتا أصف ابن برخياء فنما لي وكس أغدا ويلي دوليو اسمي عظام يادو دوه مداده چه دلتا مراد جبريل علیه السلام ده دك آغا ساينم ده كتاب ده آغا ده اوهلی دره مداده چه مراد ده دینا سلیمان علیه السلام پخپل ده لگه ده کار او که آغا ازی بدوم رو وقتی کم تو تا بیویج زیل بدوم رو وقتی کم ده کار ده زان لکه آغا مخاطب که قال الذي ويل اغا انسان عنده چدا غسر علمون علمو من الكتاب ده كتاب من سلیمان علیه السلام انا اتيك ازبر اول متا لازبر اتاك وكمتا تابهي پدي سرا قبل اي ارتد دا مخي دا دينا چوا پشي لكتا دا طرف کا نظر استا دا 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 معجزة دا زل پا يو سات راول متي لغرمي پوری راولي زل پا يو سات كلا راولم تخراغي زل کا معجزة دا دا فلما رآه هر کلی چولی ده ده تخ مستقرن چولادو عنده ده ده پخواکی وقال ویلی هذا دا چده من فضل ربی ده فضل ده رب زمانه ده ده سحر و کهانت و جادو نده لیبلوانی ده ده پر چه امتحانو کی پما بانی آشکرو آیز شکر ادا کما ام اکفر و یل نشکر کما ده ده اللہ امتحان ده ومن شکر چا شکر ادا کفین نما اشکرو یقینا شکر ادا کئی لنفسه لفارد فیده دخبل زان ومن كفر و چاچدا شکر و کافا این ربی قنان رب زماج ده غنین و فروازات ده کریم عزت من ده ذکر اللہ شکر ادا کچه دا دلہ اللہ معجزه ورکو دا تخ دا حاضر کا قال سلیمان علیہ السلام ویلی نکرو بدل کئی لها ده ده پر عرشا تخ ده ننظر چه منگو گورو اتح تدی ای هدایت مندلشی ام تکون یادا من اللذی ندا کسان لا یهددونا چه هدایت نشی مندلی داولا بدل کئی دا امتحان اخلی ددی چه دا خدا اکیر دا هدایت تبور سیگی کنا فلما جا اتا هر کل چرالا قیل اویلشو اها کذا آیدا سیده عرشو که استا تخ دی جو دو کتر اولی شک پیداش قالت اویلی دی که انهو گو یکی دا هو ام داده هو بیده خیند پر ام داده کرد گو یکی دا ام داده او تین العلم و او تین العلم را کرشو منتا علم من قبل ها مخید دینا تا خط دواینا او دا دینا چه حدیه دی قبول نکڑلا و کننا او مگا مسلمین مسلمانان پنیر دی اسلام مانی را روان شویو سوال دا چه دا دوم رو خیر زنانوا دی اسلام ولی اتنا قبلاو دو واجهی و صد دها منکڑی و دیلر ماغس کانا چه و تعبد و بندگی کولا من دون اللہ سواد اللہ نا سوک چه دی غیر اللہ عبادت کئی نا قمقل کیگی ندی دو وجنا دا هدایتی نو قبل کرے دوی مداد انہا اقنندہ چوا کانتوا من قوم کافرین قوم کافرانونا ماحول کافر کلو یا شوا ذکر دی هدایت نو قبل کرے بسلمان علیہ السلام خبل باچائی زیدے نواغیت اور نباسی ذکر بارنا چی باچائیان راشی او حکمتی خلق راشی دا آغا بنگلی جوڑی کری او سرکاری زی نئی سملی دفترو نئی ناغی کی بے ناس تکی نقیل اوی لشو لہا دیتا ادخلی داخل شا سرحا بنگلی تا سرحا غب عبادی تولی کی چی دلری نخکار کی قصرن فی الیمنی عالی البنا دا دیر اوچتا عبادی دا فلما فسر کل رأت ہو چویلی دلاغی لرا
حسبت و گمانی و کپاغی معنی لجتن دو غلی دو بو لجا چپو تاوی رکی گی دو چپی دو بو چگنی لاندی او بروانی نی دو گمانی وک بعدی وی دیتا پیرانو ویلو چی دی پندوی معنی اختاری دو غیقت دا غلطی خبری بچه ای زیده آغیتی ور داخل کرن گمان وک دی پای معنی دو چپی او دو غلی دو بو وکشفت اول لیک جامع انساق ایها ده پندو خپلونا او با ما اینچه خلق گرتی ریگی با ده پینسی رو اوچه دیگ ندیم ده رو اوچه دیگره لیگ او ده سنگی مرمر دیلگی دیلی ده و ده سکارکی گی لکه او بچی قال او علی سلیمان علیه السلام انهو سرحون یقینا ده بنگل ده ممردون چه جوڑ کرده شوی ده ممرد المبنیو بناء محکمه املس مفروش جوڑ کرده شوی ده من قواری ها شیشونه دا او بنی دی دا شیشونه دا بنگل جوڑ کرده شوی ده قال دیویلی ربی رب زمان اینی ظلم تو نفسی قینن ما ظلم کرده بخبل زان مانی چه عبادت ده غیر الله می کاو و اسلام دو ما اسلام قبول کرده ده ما سلیمان سرد و سلیمان علیه السلام نه لله د پاره د الله تعالی رب العالمین چې رب دې د تمام عالم اسلام قبول کا به بی ته بچی ته نه لرلې او بنه دان باندې خلکو ان سلیمان علیه السلام سره نکاح وکړه بد الله تعالی علم نه خزو و نکاح مو سه جایز و نو دا مفسرین و بعضی لیکلی دی قرآن کریم دی ده پور واقعا ذکر کرده ولقد ارسلنا الى ثمود اخاهم صالحا بل قصه بیانی فدیکم دا مقصد دی چې انبیاء الله ته محتاج دی او دا غی دعوت ذکر کوي د الله وحدانیت او یووالی ته او عالم الغیب صرف یو الله تعالی دی ولقد ارسلنا ایقنا لگرهم الى ثمود ثمودین تفاهم رور دی صالحا صالح علیه السلام د دعوت ګورا انیا عبد الله هدای ویلو چې بندګي خاص کې الله لرا پیدا هم نا غان دي چې فریقانی وړلې یو یختصمونا چې دوی جګړه کوله نه د انبیاو نقصان نه د خلکو نقصان چې وړلې شي دې عذابونه وخت قال دی ویلی یا قوم یا قوم د معلومات الساجلون ولتاس تلوار کوي بی سیعت پا عذاب سرا قبل الحسنه مخید توبی او دی ایمان نا لو لا تستغفرون الله ولی تاس بخنا نغواری دا اللہ تلائنا لعلکم دلید پارا ترحمون اج پتا سبانی رحم وکریشی قالو طیرنا دیویلی منگ سپیر شوی بی کستا پا وجہ و بی من ماکا او دارا چا پا وجمانی ماکا جتا سر عمل گریدی قال صالح علیہ السلام ویلی طائرکم سپیرتوب ساس چنے عند اللہ پنیز اللہ تعالی مانی نے بلانتو ملک تاس و قوم یا قوم یا سی تفتنون اجب تاس مانی امتحان کی دلیشی او تاس سی استدراج دل کی دلیش و عذاب تاس صدر کی دلیش وکانا فی المدینہ تی اوپدی خار کی مکر دا ڈلی دا مفسدینو او دا غوی حلاکت وکانو فی المدینه دی پخار کی تیسات و راحتین نه کسان راحت ایتا ویلی کیک چی دا ایلان دی نور خلق وی نه کسان و بدماشان مشران قبیله نه کسان و یفسدون اچ دی ورانی کهو فی الارضی بزباکی ولا اشلحون اصلاحی نکولا دا بدماشان خلقو لاریم شکولیو نور ورانیم کاو کفر و شرکیم کاو قالو دیویلی تقاسمو قسمون او کئی باللہ پالامانی یا خدا امر دی یو بل جداویل قسمون او کئی دیم دا چی فعلی مازی سی غدا قالو دیویلی تقاسمو پا دی حال کی جدی قسمون او کرل باللہ پالامانی لنو بیتن نو خام خامن با دشپی حمله کهو پا دمانی و اهله پا کور دا دمانی ثم لنو قولن نو بی خام خامن با اولی ولیهی داوی دار و وارس دادتا
ما شهیدنا مونږ نه حاضر شوی مهلکا زید هلاکت اهلی د اهل دتا به بداویو زګم خو بد د اهل پسینی راغلی مودب سی راغلی و اینا یقینا مونږ چې له صادقون خامخا مونږ برشتنی په دی وینا کې و مکرو چل جوړ کدی مکرن په چل جوړول سره د قتل صالح علی السلام و مکرنا مونږ تدبیر وک مکرن په چل تدبیر کول سره ملائکه مراولی گل و هم دی چې ولا شرونا دین پیدل فنظر وګورا کیف کان عاقبت مکرهم چې څنګه شانجام د مکر د دوی ان دمرناهم یقینا مونږ هلاک کړ دوی لرا و قوم و قوم د دوی لرا اجمعین ټول فتلک فزدا چې دی بیوتهم کورونه د دوی دی خاویتن خالی او ساقدتن را پریوتلی دی ما ظلمو سبب د ظلم د دوی ظلمونه شرک کړی و اوخه مړه کړله ان فی ذلک یقینا په دې کې لا آیتن خامخا نښه د عبرت شته دی لقوم دپاره د قوم یعلمونه چې هغوی پوهیږي وانجینا الذین نجات ورکړو موږ هغه کسان ته امنو چې ایمان یې راوړی و وکانو دی یتقونه تقوادار پرهیزګار د کفر او د شرک نه ځان بچ کاو بل قصه ولوتن من ارسلنا لوتن لیکل یو مونږ لوط علیه السلام اذ قال لقومه کله چې ویل خپل قوم ته اتاتون الفاحشه تاسو راته کوئ بې حیایي ته وانتم تاسو چې سئ تبصرون لیدونکي یو بل ته ګورئ یا وانتم تاسو چې سئ تبصرون هوښیار خلک ائنکم ایتاسو لتاتون الرجال خامخا راته کوئ نارینه ته شهوتن په شهوت پوره کولو من دون النساء چورتنی گئی د زنانونا بل انتم بالکتاس و قوم یا قوم سی تجهلونا چتا دو جهالت کار کوئی دو قوم جواب گورا فما کانا فسنو جواب قومه جواب دو قوم دو ببارد دو لوت علیہ السلام او دا غمل گرو کی یو دو زن ببارک یا غا صورت عنکبوت کرا دی إلا أن قالوا مجردا شديم ويلي أخرجوا باسي آل لوط آل لوط عليه السلام من قريتكم دكري خبلنا إنهم يقينا ديش دي وناس سخلق دي يتطهرونا چزان پاك پاك كي فانجينا ونجات وركم غدتا وأهل وكورن إددتا إلا مراتا ومقر خزددت وقدرناها أندا زكري ومغدغ خزا من الغابرين پرس سفات كي دون كوكي وامطرنا رو رو منگ علیهم بدی مانی مطرن ناشنا باران دکانو فسا ابد دی مطر المنظرین باران دی رو لیشو قل الحمد لله وسا دعوه ذکر کئی الامر بتحمید الله او احتیاج ذکر کئی دی پیغمبرانو قل هو الحمد لله طول صفتنا خاص اللہ لردین د اولوهیت صفات د غیب دانی او د کارسازی صفات و سلامون سلامتی ادا د الله د جانب نه علی عباده په خپل بندگانو مانی الذین کسانی اصطفا چې الله تعالی غوره کړی دی انبیا دی الله تعالی ته محتاج او په سلامتی کې الله خیرن وسرت کای په کسان مې چغوی عبادت بندگی د غیر الله کوي الله اي الله تعالى خير غرد اما يشركون يا واچ ديو صبر خداران جوړي الله غرد اي الله تعالى غرد په اولوهیت کې او پرا بللو کې دا جتا سوغر او بلې دا غ عبادت بندگی وکي یا واچ ديو سه شریکان جوړي برخداران امن خلق السماء امن تو مانا دا بل من دے مانا بل اعبدو من خلقا او اس تفصیل کئی دا اللہ خیرون اما یشرکون دا دے وضاحت او تفصیل کئی و بعضی ادلہ ذکر کئی دا توحید امن بلکی حغزات خلق السما چا پیدا کری دے اسمن نولر دا اسمکی وانزل اور اور ولی دی لکم صاد پارا من السماء دا اسمان نما انوبا فانبتنا فسر زرغن کڑی دی بھی پری وبو سر حدائق باغنا
ذات بهجا چې خاوند تر و تازه گئی دی بهجا تر و تازه گئی تو ایش ما کان لکم نشته استاسو ده پار قدرت انتم بتو چې تاسو را زرغونه کئ شجره ونې د دی نه د انبیاو ده پار قدرت شته نه د اولیاو ده پار نه د عامو خلکو ده پار الهنا یشتری بل اله حق دار د بندګۍ مع الله سره د الله نه دی ته د اله تشریح ویل کیږي حقدار د بندګۍ صرف یو الله دی ځکه دا نظام الله چلی او د اله یو خاصه معنی یو عامه نه دا یو عامه معنی ده بل هم بلکې دوی چې دی قومون یو قوم دی یعدلونه چې دوی اوړي کاګه روان دي اوړي د حق نه دوی مدانا چې دوی برابرۍ نور معبودان د الله سره ام من جعل الارض قرارا بل دلیل ذکر کوي ام من آیا هغه ذات جعل الارض چې ګرځولې ده ځمکه قرارا ټینګه وجعله ګرځولې دي خلالها په میند دې کې انهارا نهرونه وجعله ګرځولې دي لها د دې لپاره رواسیه مضبوط غرونه وجعله ګرځولې ده بین البحرین په مابین د دوو دریګونو کې خوږ او تریو حاجدن پرده مکه سوره فرقان کې تفصیل تیر شو الهنا یشتری بل اله مع الله سرد الله نه جواب دی الله بل اله نشته د الله نه سوا بل اکثرهم بلکې اکثر د دې خلقنا لا یعلمون نه پوهیږي د الله سره نور برخداران شریکان جوړ کړي اما یجیب المصطر دا بل دلیل عقلی ذکر کوي آیا هغه ذات یجیبو چې قبلی سوال المصطر د محتاجه مستر د مجبوره کړی شوی او د محتاجه اذا دعاه کله چې دعا وکي کله چې راو بلی د الله لره بیمار دی فقر دی تند د لوګه ده یو ځکه را ګیر شوی دی محتاج دی دغه دعا قبلی ويكشف لك سوء التكليف ويجعلكم اوجر زولي السيتاس خلفاء مشران الارض دزمكي اي لا هنا يشتري بالحق دار دبندقي مع الله سرد اللانا قليلا ما تذكرون ديركم تاس نسيت اخلي اما يهديكم سرب الدليل اي هغزات تخودنا كي تاس في ظلمات البر فتيرو دوچكي والبحر يود دريبكي لمدک ومن يرسل الرياح غزات چرالیگی بادنا بشرن زیری بین ید رحمت مخی در رحمت خپلنا ایلاهنا اشتنی بل اله ما اللہ سرد اللہنا تعال اللہ اوچد دی اللہ تلا عما دا سنا یشرکونا چی دیو سبر خداران جوڑی اما یبدأ الخلق دم دلیل عقلی دی ایا هغه ذات چې اول پیدا کړی د مخلوق ثم یعید او بیا به دوباره پیدا کوي د غیلره ومن یرزقکم او هغه ذات چې روزی درکوي تاسو ته من السماء د اسمان نه والارض او د ځمکې نه اله ایشتری بل اله مع الله سره د الله نه لا بل اله نشته دوی وایي شته دی نو قل ورته ووایه هاتو راوړئ برهانکم یقیني دلیل خپل ان کنتم صادقین اک چه دی تاسو رشتونی قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله دلائل عقلی بیان شو وز دلیل علمی ذکر کی چه عالم الغیب صرف یو اللہ دے بل سوک بغیب مانی نپوئیگی قل وطو اللہ یعلم نپوئیگی من حقا سو فی السماوات چه پاس مانون کی دی والا دیو پس مانگی کی دی الغیب بغیب مانی إلا الله سوى دلانا سوى بلي صوت بغيب ما دين فويني دي دو يدكي غيب حقيقي فدي ما نصير في الله في غيب حقيقي عدو وجما لا يدرك بالوحي ولا بالعقل ولا بالحس نبا عقل سرى ما يميقي نبا وحي سرى نبا حواس سرى ندغت غيب حقيقي ويليكي او بل انباع الغیب یا غیب اضافی چې الله خبر نی ورکړي غایب نیو چې کله خبر ورکړي نو بے غیب نی بے ښکاره شي ستا علم فراغې
بدې غیب معنی صرف یو الله تعالی پوهیږي، د الله نه سوا بل څوک نه پوهیږي. دا استثناء متصله ده او یا منقطعه ده. په دواړو باندې بعضې سوالونه دي. ابن کثیر ویلي منقطعه، منقطعه ده او مرفوعه ده بنا بر بدلیت، دا بدل جوړیږي. او یا دغه جواز لري، دا صرف د بصرې والو مذهب نه چې باغې معنی چلیږي، کوفین و پنیز معنی نه جایز وي سوا د الله تعالی نه بل څوک په غیب نه پوهیږي. وما یشعرونه، دوی شعور نه لري، پوهیږي نه دي ایانه یباسونه، چې کله به دوی راپورته کړی شي د قبرونو نه.